CCTV क्लास आगाज को और नई क्लास के बाद मंगा द CCTVs और DVR सेटिंग्स की एडवांस वाली ठीक है नन क्लास डेर इंपॉर्टेंट थे जब राइट क्लिक मेन मेन्यू तबाशु और पर मेन मेन्यू के बाद सॉरी नई क्लास के होगा रिकॉर्ड वायु ठीक है स्टूडेंट्स गोरे तासो रिकॉर्ड्स की रिकॉर्ड असल की जमून सर चे कैमरे सोना पूरी रिकॉर्डिंग कई नो अगर तासो तो पता नहीं हार्ड डिस्क की सेव की और द हगी द पार मंगा हार्ड चिकम दे नो अगर 1 TB या 2 TB अगर लगो कंसेप्ट क्लियर शो यस सर वसो ज दलतना रिकॉर्ड तराजम पर हर DVR के बताओ उसका रिकॉर्ड मिलावेगी खुद जरूरी ना ची आगा पर मेन मेन्यू की या जरूरी ना ची आगा पर सेटिंग की भी या मतलब पर एडवांस की भी दा रिकॉर्ड चट हम के देशी पर जे DVR पर सेटिंग की दलतना फ्रंट फांदे प्रोत थे नो सो दलतना DVR कॉन्फ़िगरेशंस तराजम सॉरी रिकॉर्ड कॉन्फ़िगरेशंस था अवलनी द मुसरा लिखले दे रिकॉर्ड कन्फर्म इट मीन रिकॉर्ड कॉन्फ़िगरेशंस द्वे में लिखले दे प्लेबैक और द्रे में लिखले दे बैक ऑफ ठीक शो also first of all जो रिकॉर्ड कॉन्फ़िगरेशंस तराजमा और पर रिकॉर्ड कॉन्फ़िगरेशंस की तासो हो रही अवलनी जमुसरा लिखले दे चैनल 1 इट मींस कतो जमुसरा पर चैनल 1 बाद दे स कॉन्फ़िगरेशंस के द रिकॉर्डिंग हो दी जिगिन तासो अगस्तेशी लेकिन लेट्स सपोज हो तो एमा दा कॉन्फ़िगरेशंस सिंपल पर 2 नंबर के मालिकोमा ठीक शो او زه ته د ویډیو لینث تی چې کوم دی دا زما سره سونه پوری وي 60 minutes دی وي ټیک شو کنه پر ریکارډینګ چې کوم دی کنه دا فریمز دا د موږ سره خدا ډیفالت وي دا تاسو سیوا کوئ مو ټیک شو دلته لیکل دی ریډنډنسي ویل کېږي ډوپلیکیشنز تا لکه اټ مین چې په یو نوم باندې یو کلیپ موجود وي نو په هغه نیم باندې زموږ سره بل کلیپ سیو شي که سیو نشي ریډنډنسي خدا نارملی منګه نه چیک کوو ټیک شو کنه بیا په کې تاسو ته پته نه لګي چې یاره کوم ویډیوز کم نه کې ریکارډ شوی په سیم نیم به تاسو ته ډېرې ملاویږي بیا ټیک شو اوسو دا زه لکه اکثر مونږ وایو کنه چې زما 3 نمبر یا 2 نمبر کیمره چې دا هغه دی په دې ورځ باندې ریکارډینګ کوي لکه اټ مین په سنډے باندې نن سنډے یا سبانه ورځ باندې ته نن سټینګ کې او نن ته چرته ځي او ته بیا سبا اکسنټ فی نو دلته نه ته په منډه باندې ریکارډ ایڈجسټ کولای شي په سوم کیمرا باندې په 2 نمبر باندې کیمرا باندې اټ مین چې 2 نمبر کیمرا دې زما سره په 1 بجې نه واخلا او د 100 بجو پوری د 2 بجو پوری ریکارډینګ دې زما سره کوي د 1 نه واخلا د 2 پوری کنسپټ کلیر شو که کلیر نه شو دا د کوم قسم ریکارډینګ کوي ریګولر ریکارډینګ دی کوي مسلسل دی کوي د 1 نه والا د 2 پوری یا ډیټیکټر इट मीन چې په دې دوران کې د کیمرې ډیټیکشن وکړو د ریکارډینګ شروع کی کس سیزه ډیټیکټ کو موشن یا بل دسنا ټیک شو کنه نو دا د زما سره ریکارډینګ وکي او یاد الارم لکه اټ مین الارم دی وਹੀ ډیټیکشنز دی کوي او ریګولر ریکارډینګ دی کوي زه ته چې ډیټیکشن او الارم دی نه کوي بلکې دا د زما سره کنټینیوس ریکارډینګ په دې کنسپټ کلیر شو یس اوسو زه دلته نه راځم پلیبیک ته ګوري پلیبیک تاسو یو بل ځای کې هم ویلو دا ځکه انسر کوم رائټ چې مونږ کله کلیک واخلو او په دې ځای کې راشو مونږ واخلو پلیبیک دې ځای نه هم تاسو پلیبیک کې خپل پریویس ریکارډینګز چې هغه تاسو کته شي دلته وګورئ څه کنه دا مختلف ریکارډینګ دی کې تاسو ته ښکاري اوکې اوسو زه مین مینیو تر راځم په دې کې راځم ریکارډ ته او په ریکارډ کې زه پلیبیک اخلم په پلیبیک کې تاسو دا زده کوئ چې دلته لیکل دی ریډ رائټ مطلب دا دی چې په دې کې به زموږ سره په دې هارت کې په دې DVR کې به هم ریکارډینګ سٹور کیږي او هم به د کاپی اغسته کیږي لکه د سیو کېدو ته منګه وایو رائټ او د دې نه سیو کولو ته یا کتو ته منګه وایو ریډ دې ځینې تاسو بیک اپ ډیوایس هم اغسته شي بیک اپ مطلب دې چې زه نه څه کول غواړم بیک اپ دې اغسته غواړم ټیک شو کنه خو دلته به تاسو بیا سرچ کوئ لکه چې بیک اپ اخلئ نو د کم ټایم نه واخله د کم ټایمه پورې کنسپټ کلیر شو کنه اوس زه ته نه زما سره ریډ رائټ کې ماته شو کا
په ریډ رایټ کې تاسو وګورئ دې ځای کې نه دا زما سره منث دي او دا زما سره ډے دي لکه تاسو چې څنګه خبره ویله د 27 تاریخ ریکارډینګ موږ ته راواړوه نو دا د 27 تاریخ ریکارډینګ دی ګورئ دا وګوره د 27 ډیټ چې کوم دی د هغې ریکارډینګ تاسو ته ښکاري کتلی شئ تاسو اوس زه وتیم نه ما ته د بلې ورځې ریکارډینګ راوښایئ دې ځای کې نه دا تاسو وکړئ دا تاسو سرچ کړئ دې ځای کې نه تاسو هغه کلیپس چې دی هغه کتلی شئ دې ځای کې نه اوکې دا زه کلوز کوم واپس پلی بیک ته راځم او په پلی بیک کې تاسو د سپیسیفیک منت هم کتلی شئ د ایئر هم کتلی شئ او ډیوایس هم تاسو کتلی شئ اوکې دلته باټمز کې کیم لګېدلی دي چې د کومو کیمرو ریکارډینګ تاسو ګورئ نو هغه به چیک کوئ صحیح شو که نه اوس دلته نه باټمز ته راشئ دلته چې تاسو ته کوم بلو لاینز ښکاري دا ګرینو دا ماته دا شو کوي چې دلته نه ریکارډینګ شوی دی په دې سرفیس باندې ګوره دلته نه تاسو چیک کوئ دلته ریکارډینګ شوی دی کتلی شئ تاسو او دا ریکارډینګ چې کوم دی تاسو بیا فاسټ کولی هم شئ لکه دلته تاسو ګورئ که نه مختلف ځای کې تاسو سره ریکارډینګز چې کوم دی هغه ښکاري پوه شوئ که نه او دې ځای کې نه تاسو نیکسټ کولی شئ دې ځای کې نه تاسو فاسټ کولی شئ دا وګوره 2 ټریک فاسټ شو 4 ټریک فاسټ شو دلته اوس وګوره که نه هغه ریکارډ چې کوم دی هغه کویک موف کېږي مخکې روان دی دلته نه پې وګوره موږ پې هغه سټیکرز لګولی دی یا دې درته که نه ویو نه دې ځای کې تاسو وګورئ دا هغه اولډ ریکارډینګز دی